سلامونه په خیرونه ګډ مورنینګ سحر مو په خیر او ورځ مو نیکمرغه څنګه جناب تاسو ټپ ټاپ په مزه کې نن کو د په خیر پښتونخوا یو بل به سور سره دا وخت تاسو موږ ګوره نیخ په نیغه د هم پښتو ونه لیدونکو زما طبیعت لږ غونډه کې بهتر شوی دی او مانن نیوز کې او رپورٹ کتلو چې پنجاب طرف ته چې دینو تقریبا اتلس کسان چې کم دي هغه خپل ژوند له لاسه ورکړی دی او موږ به نور رپورٹس کې هم دا ګورو چې دا کم تھروټ انفیکشن او د سینې چې کوم انفیکشن دی کوم چې هغه ډېر دومره زیات شوی دی چې زیاتره خلک پرې اخته دي او داسې انسان ته احساس نه کیږي کله چې تاسو ډاکټر ته لاړ شئ نو تاسو داسې لګیږي چې بھائی زه به یو داسې یم یا به یو څو کسان یي چې هغې ته به چې دی نو جسټ انفیکشن یي خو یقین وکړئ چې دا پاکستان کې دومره زیات شوی دی ځینې خلک دا وایي چې دا ځل یخنی ډېره زیاته ده ځینې خلک دا وایي چې موږ خیال نه ساتو لکه من ماته داسې لګي چې یخنی به مې بي چې بي خو ما خیال لري چې ما خیال نه دی ساتلو نه انفیکشن دونه زیات شو خبر د دې اکثره چې دومره زیات انفیکشن وشي د چست هغه ستاسو لنګس چې کم دی هغه افیکټ کوي اینڈ اف کورس چې نمونیا وشي نو بیا کې سړي زیاته خراب شي نو دغه یو وجه ده چې اکثره نه د دې بیا علاج هم لږ زیات ایکسپینسیو شي د انسان لپاره او زموږ خو ګوري چې ګرانی کم زیات رسېدلې ده نو د هر چا لپاره بیا دا میډیسن نو دا نیبلایزر او دا سیزونه فوټ کول اسانه نه او دا دا وته هر ټایم وته ډاکټر لزی چې لکه تاسو څومره فرق راغله دي ځکه چې عام که تاسو ګوره کله تاسو صرف مریم خراب شو تاسو ټوخیږي په دې موسم کې نو هغه چې کله تاسو هغه انفیکشن هغه چې کوم کورس تاسو انټي بیوټیک وي هغه چې هغه کورس پورم کې دا غي نه پس میو افته لس رزي دو لس رزي تاسو ټوخی یا هغه نو هغه ټایم لګنه نو ځینې خلک داسې مې چې دا غي لګ بهتري طرف ته لاړ شي نو هغه هغه خپل خیال ساتل پری دی نظام ګرم ساتل پری دی غوړ یا ترشي زونه غي خور نو هغه انفیکشن دا غي دوباره د سر شي یا ډیر زیات شي نو دا یو خبر ده چې پلیز ځان ډیر زیات خیال ساته زه خو یو ډیر لوی اگزامپل هم تاسو مخ کې ما ته داسې لګیده چې دا یو ډیره معمولی خبر ده خدا معمولی خبر نه ده دا کیسه سړي زیات اوږده شي اسپیشلی که تاسو انفیکشن د چیسټ هغه زیات شي نو دغه چې کوم انفیکشن د تاسو لنګس چې کوم دی هغه افیکټ کوي اف کورس دا خبره چې کله سړي ته د سا مسلې نو انسان ډیر زیات په تکلیف کې نو خپل ډیر زیات خیال ساتي ځان ګرم ساتي څنګه چې ما هاي نه کې چولې دي پلیز کوشش کوي چې خپل مرې خپل سینه چې کوم دی هغه تاسو ګرم وساتي کوشش کوي ګرم خوراک وکړي او د سلیمانی چې کوم را کنه تور چې چونکی دغه تاثیر ګرم دی نو که تاسو دغه ګرمه چې زیات اس کې او زیات زیات ګرم خوراک کوي او بوت او بونه تاسو ځان اوایډ کوي او او بس کې زیات اس کې ځکه یخنه کې اکثره خلک وبم نسکین لیکوډ زیات ته زیات اخلي چې ځان ګرم ساتي ډیر زیات ضروری ده او هغه مین دي چې هغه ماشومان دي پلیز هغه سر ډیر زیات خیال کوي ځکه چې اکثره ماشومان چې کمی دا غي هغه واړه وی هغه خپل ځان دونه ګرم نشي ساتلې او که تاسو ګوري ځنه ماشومان او غریبانو خو چې جمع شروع شنو هغه پوز او ټخي هغه باندې وی تر دغه کوم انفیکشن چې تاسو د مړې او چست وی کنه دغه تاسو لنګس ته چې کوم دغه افیکټ کوي نو بیا د ساب پرابلمې بیا د ماشومان بل پرابلم دا لري چې هغه دوا نه خوري صحیح ده بیا که هغه دوا خوري کو دغه انفیکشن ډیر زیات شي نو هغه ته کنه نیبلایزر کو نه ماسک خپل مخ باندې نه پریږدي نو مور پلار غریبانان چې کوم نه بیا ډیر په تکلیف کې د ماشوم سره ان ماشوم په خپل په تکلیف کې کنه نو کوشش کوي چې ماشومان چې دی هغه ګرم وساتي ګرم کپړی هغه ته واچوي اکثره که ماشومان د لوی خلګم چې کله یو ګرم کمبري نه بهر وځي یا ګرم هال نه بهر وځي نو هغه مخ باندې لګلاس لګوي او ماسک اچوي ماسک سم د زکام او نزل داسي زکام چې د یو بل ته لګي نو خبر دی یو دم او ځینو ستا په خوله باندې به یخ هوا نه راځي ته به یخ هوا یو دم نه انهیل کې نه داغي وجنه هم ستاسو صحت چې کم دی نو هغه به د یخنې په وجه دی نو نه خرابېږي نو خپل ډیر زیات خیال ساتي ځکه چې انسان روغ وي جوړ وي نو هغه د خپل ژوند هر یو کار په ښه توګه باندې مخې ته وړی شي دغه یو پرابلم دی زمونږ چې مونږ خیال نه ساتو یو دا سلف میډیکیشن چې کوم دی دام بالکل مه کوئ ځکه چې همیشه که سینه خرابېږي یا تاسو ټوخیږي نو مطلب دا نه ده چې تاسو صرف مرې د وجې نه ده مے بی تاسو سب بل تکلیفی مے بی تاسو چست جی دے خراب یست تاسو د مری علاج کوي تاسو وچ بی دا زما عام ټوخی د کم چ وایرل دے نو دا ټولی خبري ذهن کې وساته زکه چې د دې علاج بیا مخ کې چې ډیر زیات کمپلیکیټډ شنو ګرانم شي انسان په خپلم په تکلیف کې وي د خپل ماشومان ډیر زیات خیال ساته کم چې لګ ایج والا خلک دا غیم ډیر زیات خیال ساته تاسو اور کلم چې تاسو هیټر لګوي نو افکورس کور کې داسې چې اکثره نه خلک هیټر و لګي نو کوشش کوي چې کم تاسو د ګیس هیټر وي
هغه د پاسه لګ لوخه کې وب کېده چې دا غینه غ باب چې کم دی او بچ ګرمي کې هغه وز چې تاسو کم روم کې یا کم هال کې تاسو یې چې هغه هغه هوا چې کم دا غ بالکل ډرای نه اوسي کنه دا هم ډیره زیاته ضروری ده. سو دا یو څو خبرې ما تاسو سره د هیلث والی سره شریک کې ځکه چې ما تاسو چې ځنی ریپورتس وګورم چې پاکستان کې ډیر خلک په دې د سینې په انفیکشن باندې لګیا دي ټوخیږي او دا غ سره سره انفیکشن ډیر زیات شي اف کورس سره بیا هغه تب هم وي. نو خپل ډیر زیات خیال ساتئ نن د فرایډي ورځ ده ځینې لیګل ایشوز باندې چې دی موږ خبرې کوو موږ سره میلمنه هم پروګرام کې شته هغې سره به خبرې کوو تاسو هم پروګرام کې د لایف کال د لارې برخه اخیستی شي ورکوټې شانتې بریک الو واپس راستانه کیږو. ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا لیدن کی اوزل بیاستری مشی پخیر پختونخوا تا لیدن کو زمونگا حغا زنانا چ آغی پا ہر یو فیل کی زانده پاری یو زی جور کری حغا زمونگا دا نور خواهد دا پارا دا نور زنانو دا پارا یو آئیڈیل وی یو منٹور وی یو مثال وی داسی چ آغی تا هم دغه یو هوپ دغه یو امید ورکی چ آغی کم فیل کی آغی ٹیلنٹ وی یا دا آغی انٹرسٹ وی نو آغی مخکت لیشی موږ که د کی پی خبره کوو یا د خپلو پښتنو مېرمنو خبره کوو نو هغوی چې هر یو فیلډ ته تللی دي هغوی د خپلې سیمې دپاره د خپلو خلکو دپاره چې د یو مثال جوړ شوی دی هغوی په هغه فیلډ کې ځان دپاره ځای جوړ کړی دی. ما سره یو داسې مېرمن ناسته ده چې یقینا د هغې تجربه د هغې کار به موږ او تاسو ته سوای د دې نه چې دا هغې خپل اچیومنټ دی د هغې سره سره به زمونږ ډېرې خویندې چې هغې غواړي چې راوځي او هغې کار وکړي د هغې د چې کوم د هغې د ژوند سفر دی هغې نه به ډېر څه زده کړه او ډېره تجربه چې دی هغې واخلي. ما سره ناسته ده جناب ډېره محترمه هغې چې دي هغې د چارټرډ اکاؤنټس انسټیټیوټ غړي هم دي او بلا شکارونه کړي پاکستان کې هم پاکستان نه بهر هم د هغې یو ډېره لویه تجربه ده. ما سره ناسته ډېره محترم جهان آرا سجاد احمد. جهان آرا ستړی مشي ډېره مهرباني ستاسو ډېره زیاته مننه چې پروګرام ته راغی. جهان آرا لږ به موږ ستاسو د انیشلی لایف اور وړکوالک نه او ستاسو سکولینګ نه به شروع کړو چې ستاسو سبق کم ځای نه ویلی دی او د کې بي د کمی سیمې سره ستاسو تعلق دی. بالکل جی ډېره مهرباني جی فرسټ خو زه تھینک یو شکریہ ادا کوم د هم پښتو ون چینل چې ما ته انویټیشن ملاو شو چې زه خپل سټوري شیر کولی شم خپلې کے پی کے خویندو سره. نو انیشیل ایجوکیشن زما پیدائش زما تعلیم ټول په خبر کې شوه دی جی پی ای ایف ڈگری کالج پشاور کې ما سبق ویلې دی. هغه ټایم کې جی مونږه بس دوا آپشنز به ایف ایس سی کې یا به پری میڈیکل ہو یا به پری انجینئرنگ ہو. نو څنګه چې زما والد صاحب چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ ہو خدای او بخینو زما مور خواهش ہو چې زم په دې فیلډ کې راشم. نو دس از هاو آئی چوز ٹو بیکم اے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ. هغه وخت کې مونږ سره بس آپشن دا یو لائک آئی سیڈ چې ما ایف ایس سی پری انجینئرنگ کو هغه نه پسته چې ما پری انجینئرنگ کو نو مایل اوس کو ما ته خوشی کول دی خو په خبر کې خو سه وای نه هغه ټایم د چارٹرڈ اکاؤنٹنسی والا. نو ما لگ بریف پیریڈ تا جنا کالج پشاور یونیورسٹی جوائن کا بی ایس سی جوائن کا اب یہ خدا دسی قدرت ہو چی ود ان تھری منتھس د سی اے والا کالج کو لاؤ شو پپے خبر کے. نو ما بی ایس سی پری خو تھری منتھس کی اور ما سی اے کالج سٹارٹ کو ایف ایس سی نہ بعد بی ایس سی تھری منتھس نہ بعد. نو الت نظما پروفیشنل جرنی شروع شا اور اغام ٹول پپے خبر کے ہی دے نما پروفیشنل جرنی جی صحیح سو بیا ځکه یو داسې فیل راتک چې دا غی لا اغل تدیر خلک وسر نه دی فیملر څنګه چې تاسو ویل چې ما بی ایس سی دوران کې چې کم دینو بیا خپل فیل چینج کنو سمرا تاسو سره نور سټوډنټس او خاص کر د فیمل تعداد هغه کې هغه وخت کې سمرا او تاسو نه علاوه بالکل جی. نو سټوډنټس خو مونږه دوا فیمل زو هغه ټایم چې سوه دا کالج شروع شوه اوکے هغه کې بیا ما چې کورس کمپلیټ کو نو هغه چارټرډ اکاونټنسي د ریکوایرمنټ چې سلور کالا آرټیکل شپ جوائن کولی یو سی اے فرم سره. نو بای دا ټایم آی واز 19 نو آئی جوائن مائی فادرز فرم سجاد احمد اینڈ کمپنی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ پشاور. نو آئی واز دا اونلی سنگل فیمیل دیر اگے ٹائم کے دس واز 1997 ز واحدہ جی نہیں وم اگے فرم کے. نو اگے ٹائم کے امداؤ چے دے فیل کے یا اس خزانہ وا اگے ٹائم کے نو
اغه دای چې چارټرډ اکاؤنٹنسی کې بنده چې آرټیکلز کوي نو هغه څنګه 9 ٹو 5 جاب نه اغه طریقې کې وی نو اغه ایز آی پروګرسڈ اغه کې از ا جاب انچارج جوړ شلم یو نو پروموشنز کېږي ود ان د فیلډ نو زمونږ یو اپیسوډ دی جسٹ ٹو آنسر یور کوسچن چې څومره خزې وي اور دا تاسو چې کم سوال دی نو زه هغه ټایم کې دی جاب انچارج جوړ کړم یو شوګر ملو چې 400 روډ باندې الته ماته آڈیٹ کولو مونږ ته کلائنٹس پریمسز باندې تللو نو زه زما ټیم مونږ یو گاڑی کې وو نو چې مونږ هغه فیکٹری گیٹ باندې ورسېدلو نو چوکیدار گیٹ نه کولاولو نو مونږ ډرائیور وویل چې گیٹ کولاو کا دا سجاد احمد اینڈ کمپنی چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس نو آڈیٹ ٹیم راغلی دی هغه ویل گیٹ خو به زه کولاو کم خو هغه الفاظ دا خود زنانہ سر بسکو آئی اسٹل ریمبر دوز ورڈس زنانہ سر بسکو نو مال چې زه خو د دې جاب انچارج یم بیا هغه ویل صبر وکړه هغه بیا دننه فائنانس کې فون وکړو چې تصدیق وکړو چې دا ښځه جاب انچارج ده نو بیا یې زه پرېښوم یو لک فنی شانتی کې اپیسوډ دی الته زمونږ آڈیٹ روم وو د شوګر مل کې اور هغه درې د غسه دیوارونو خو هغه جالای والا وو جالای والا کھڑکیاں څنګه زړې زمانه کې او زه ناست نو ما خپل واوچنګ اور آڈیٹنګ کولو چې څنګه ما پاس وکړو نو زه ګورم چې درې واړه طرف نه خلک سړی یو دا جالای کی ګوري تاسو نو مال چې زه کم خجز ما دیکھو کتل التم لائن دا ټول تا لائن کې وکنه نو مال چې زه سو کم خیر ما سر پیټ کو ما واوچنګ کولو نو ما خپل کولیګ نه تاسو کو چې دا سدی وی چې دا نن ته دی تنخواہ ورځ ده نو لیبر راغلی دی عادل ته کیو کې ولاړ دی نو اینڈ دی جسٹ کیم اکراس نو دې رنګه سچویشن سامنا کولو خو بس ما سر ٹیٹ کړو ما هغه آڈیٹ کمپلیٹ کو نو ما ځان ته دا بیریئرز فکس کړو اراؤنڈ مائی سیلف چې دې رنګه شونه دې رنګه امبیرسنگ مومنٹس اٹ ول ناٹ اسٹاپ می نو بس دا ډیره لویه خبره ده جانره نن چې تاسو دومره د خپل لایف لیکو ډیر ټایم تاسو دی لور کو نو اوس حالات هم چینج شو اوس په پیښور ډیر زیات بدل شوی دی اوس کې پی کې ډیر چینجز راغلی مطلب کومګه د سي د مردان طرف ته لاړ شو اغم ډیر خلک وسه ځای خبر د ایجوکیشن چې کم دی کنه هغه ډیر زیات فرق راولي په یو معاشره کې یو سوسایټي کې یو ټولنه کې نو اوس خو هغه ټایم چې تاسو وایئ چې لکه ما ځان ته پرده بیریئرز یا نه کې خودل یا ما هغه اگنور کول یا ما هغه ته خپل اٹینشن نه ورکول دا ویل آسان دا فیس کول ګران خبره ده صحیح ده بالکل بیا ظاهره خبر ده چې هر هغه کس چې هغه د یو فیل کې اولنې قدم اخلي او مخ کې کنه نو رسو خلکو ته پاره بیا اسانه شي تاسو نه پس چې په کوم فیمیل راغلی اف کورس ما څنګه چې مخ کې تاسو انټرو کولې چې فیمیل چې کوم یو فیل ته راځي نو اول چې کوم خزه راځي هغه د پاره ګرانی هغه چې سمره هیټ یا خپل اخلي هغه نه پس بیا یو اگزامپل دا چې سټ چې نور خلک هغه وګورو نو بیا هغه ایته غاړه کې چې خپل لور خور هغه فیل ته راشي بالکل نو اوس که تاسو ما دا وایي چې ایز ا چارټرډ اکاؤنٹ چې تاسو اکاؤنٹنٹ تاسو راته وایي چې د دې ستاسو کار به اول کې چې وو ستاسو کار به څومره سیریس اغستلې شو لکه څنګه چې تاسو وویلې چې هغه چوکیدار دا مینټالټي د چې هغه وځي به د خیر سره سکوم بالکل صحیح ده جی سوري نو زه دایم چې تاسو په شروع کې ځان د پاره زی جوړون او په خلکو باندې ځان منل او ظاهر خبر ده چې تاسو یو ټالنټ دی تاسو یو قابلیت دی تاسو یو تجربه او تاسو یو ځکی دا مونږ وایو چې مین ډومینیټینګ سوسایټي وو سم ده دیت آی اګری صحیح ده جی نو دا چې تاسو په شروع کې هغه خو یو د بار خلکو د پاره یو نه میسج چې یو خزه په دې پوزیشن باندې ده عام خلک چې تاسو انډر کم بسړي کار کو یا تاسو په خپل کار کو دا د یو کمپنی د پاره دا د غزي د نور خلکو د پاره سمره اکسپټیبل واغي دا خبره سمره اسانه سره اکسپټ کچ آو دا هم که یو سړی په دې پوزیشن باندې کار کولی شي نو خزم کولی شي بالکل بالکل نو دا غسی څنګه فار ایگزامپل دا اوس ما تاسو ته یو آڈیٹ سٹوری ویل بیا زمونږه چې زه دریم کال آرټیکل کې رااله منو زه ټیکس مینیجر جوړ شم مونږه ډیفرنٹ فیلز یو آڈیٹی ټیکسی هغه ټولو کې بندا ته 4 ایئرز کې ایکسپیرینس والی بیا ایگزام کوالیفای کوي نو چې زه ټیکس انچارج شم نو زمونږه فرم والا پارټنر به د کلاینټ والا کیسز ټیکس کمشنر مخامخ پلیټ کول اٹ جسٹ سو هپن چې پارټنر اغه ټایم اویلیبل نو هی کالډ می چې ته لارشا دا کلاینټ ریپرزینټ کا نو ما هغې ورځ دوه کیسز فکس ٹو دوه ډفرنٹ کلائنٹس نو ما دواړو کلائنٹس ته فون وکړو ما ته پاور آف اٹرنی راکړي پارٹنر مصروف دی زه به نن ستاسو کیس پلیٹ کوم نو یو کلائنٹ خو رات ویل بی اچھا نہیں آپ میرے لیے نا ایڈجرنمنٹ لے لیں مائل آپ مجھ میں کانفیڈنس رکھیں میں آپ کے لیے ان شاء اللہ کیس جیت کے آؤں گی نو یو کلائنٹ خو ویل ماتا ایڈجرنمنٹ والا بٹ بل کلائنٹ ویل پلیز گو اہیڈ تو اوکا
نو اگے ٹائم دو ڈفرنٹ ایٹ دیٹ پوائنٹ ان ٹائم دس واز می بی 1999 ناؤ آئی ایم ٹاکنگ اباؤٹ دو ڈفرنٹ مینٹیلٹیز یو رات ویل یو بالکل ماں کار کے کانفیڈنس نہ ہو بغیر ایون گیونگ می اے چانس او بل رات ویل یو گو ہیڈ بیا اگر کمشنر انکم ٹیکس مخا مخ چی ماں کیس پلیٹ کولو نو یو تم آئی جرمنٹ واغستو بل تا آئی پلیٹ دا کیس الحمد للہ دیٹ واز ڈیسائڈیڈ ان آر فیور نو تا کمشنر مانا تھا پوزو کو چی دل تا تو والے آئی جرمنٹ لے لے گیا اینڈ یو پلیٹ دس کیس نو کتا یو کوڈ ہیو یو ور ایبل ٹو ڈیلیور نو وائی ڈیڈ یو ایڈجرنٹ سیک ایڈجرنمنٹ فار دس کیس نو ماں ویل بیکاز دا کلائنٹ ماں تو لگا ماں کے کانفیڈنس نو آئی اسٹل ریمبر جی زموں گا کیس ختم شگم آ تو ویل جہانارا او نہ یہ رہے گے ماں تو اس سم یاد ہے چھ دے رنگا کسان شما کمشنر ہو اگر ماں کیس ہیئر کو آرڈر ڈرافٹ کرے اگر تا اویل چھ ڈرافٹ کر اگر ماں تدا لفظ ویل چھ تو او نہ یہ رہے گے زتا تدا زبردست نو ڈفرنٹ جہانارا فیملی سپورٹ سمر ضروری بھی دیر ضروری بھی آو دیر زیاد ضروری زما کما مور ان یو ہی ایجوکیشن ہی اور یو انلائٹنڈ منڈی کنا کہ زما مور دمرا انلائٹنڈ نوا کہ زے دے فیلڈ کے وا چولا زما پلار دمرا روشن خیال روشن دماغ نو نو بیا بڈ دیر مشکل وا نو ما سر تھرو آؤٹ زما پیرنٹ سپورٹ ہو کلب حوصلہ شکنیش لا نو ما مور بماتا انکریجمنٹ را کولو نو زخ ویم سپورٹ دیر زیاد ضروری دے دے فیلڈ کے زکا دا دیر مشکل امتحان دے زکا جی دے کے مونگا 9 to 5 جاب ہم کہو اور اگر جاب دوران مونگتا دا سلور ایگزامس پاس کو لی اور دغا سے ایگزام دے رہے کہ فار ایگزامپل کہ اگر ٹائم کے ماں 2001 کی کوالیفائی کرو نو اگر ٹائم کے دا اصول ہو کہ یو سبجیکٹ ہم فیل کو نو پورا سلور دا اگر سیٹ والا دوبارہ ریٹیک کو لی آ پورا پارٹ ریٹیک کو لی اس بندہ تک کریڈٹس میں لاؤ شی نو اگر ٹائم ڈیر ڈیفیکلٹ ہو اور نو دا دے چے بیا ماں تا زما پلار چی کم زمونگ فرم پارٹنر ہو خدای بخی اگر ماں تا دائی ویلیو ار رز بتر آزے فار آل اپ کمنگ سی ایس دا میسج دے وین یو ریچ ہوم 2 hours ایوری ڈے یو ہیو ٹو اسٹڈی ار رسپیکٹو کہ تب 5 بجے آڈٹ نہ رالے کہ 6 بجے کہ 7 بجے 2 گھنٹے کی نا اور کتاب کلاؤ کا یو رز ماں خپل پلار تو مائل ابا زخو 2 گھنٹے کی نا سم خو ماں خو صرف یو پیراگراف زما دماغ تم رستڑے ہو ماں خو بس یو پیراگراف ہی یاد کرنا اقبال سے خود اکڑ کا نا سے خود دے دو گھنٹوں کیوں کو تو دا چ اصول بنتا اس ساتھ ہی 2 hours آف اسٹڈی ایوری ڈے نو دین یو کین کلیئر دس ایگزام ہاں ویری ایزیلی آؤ صحیح دا ہاں جہان درا تو تاسو اخبل فیلڈ کی اس خزیر خبر تاسو تجربہ رہ تاسو پاکستان نہ باہر ہم کارو کو تاسو تاسو رد اخبل والد سے ډیر زیاد سپورٹ ہم متصو ایک دا سپورٹ نہ ویتا تاسو والد سے فارم نہ ویتا سو تب آگا ٹائم کی دا فیمیل دا پارا آسان ہوا تل کار کون موقع برابر ادھر اس جدے اس خز و پارا چکم دی دی فیلڈ کی آسانتیا بھی پیدا شوی سے فرق ہو رہے ہیں بالکل جی نو اگے ٹائم ہم چے ایون دو زخ پل فادر فرم کے ہم خواہے کے سلور کالو کے یو کال اجازت ہو چے مونگا ابراڈ لارشو اور آرٹیکلز نو آگا یو کال ماں لنڈن کے آرٹیکلز دکو نو دیٹ آئی ڈنٹ ہیو مائی فادر سپورٹ اور اینی تھنگ دیر کنا جی اوکے نو التم الحمد للہ ایون التم چیز لاڑم نو پیپل وز اگے فرم کیا واز اونلی پاکستانی دا 1998 خبر آتا سو واحد پاکستانی انڈینز ہو اگے مات ویل چی ریلی جہان آرا یو ار فرام پاکستان پاکستانی اسپیک انگلش آلسو نا دس واز 1998 اینڈ لنڈن اگے ٹائم ہم زمونگا ملک والا امیج دغ سے ہو چی مونگا انگریزی نشو سم ویلے یا مونگا خزے شاید می بی دمرا ایجوکیٹڈ نہ وی نو آگا ماں اگے یو کال کے ما وداؤٹ مائی فادر بینگ دیر ایز اے پارٹنر انگریز پارٹنر سرا آئرش سرا ای ٹولو سرا کارو کو الحمد للہ التم ما وٹ ایور آئی واز سپوز ٹو اچیو اے گریڈ کے ذرالما واپس اس تا سو سوال دار چاہ 1998 خبر ہے اور اس منگ 2023 کی نو فرق دا شو چ اس زمونگا فیمیل پارٹنر والا فرم تھا میڈم ہینا عثمانی دا اگے خپل پریکٹس چارٹرڈ اکاؤنٹنسی پریکٹس کلاؤ کو زمونگا کے پی ایم جی او ڈیر مشہور آڈٹ فرم دے اگے کیم یو خزا پارٹنر دا منیزا بٹ نو اس فیمیل چارٹرڈ اکاؤنٹنٹس خپل اخپل فرم ہم کلاوئی آل فیمیل چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ پارٹنرز فرام دین چکل یو خزم نوا پدے فیلڈ کے ٹو ناؤ جد اخپل خزو والا اخپل فرم دے نو دا ج پروگریشن ہو شو جی صحیح ڈیر دارا تو وائی چھ سنگ تاسو یو ای کے ڈیر ٹائم تیر کا تاسو اگل تم فیلڈ کارو کو باہر تک ساس لندن یو کال او ساس پا یو ای کی دا کار تجربہ جی سدا سی سیزونه دی چې هغه که تاسو نوی تلی هغه سیزونه بد هغه تجربه تاسو نوا یا هغه تجربه چې تاسو اغل ته په یو ای کی یا په لندن کی یو کال چې کم تیر کړی دی هغه دومره د چې دلته کم خلک دی چې بار نه تلی نو فرق شته تا جی بالکل تا جی آل بی ویری اونست چې لندن ته ما یو کال تیر کو کا
نو اغه نه پاس ز پاکستان اغه نه بعد ز پاکستان ترال ما تخپل سی اے پاکستان ایگزامز ورکولو نو بیکاز ز لندن ته تلوا ما خپل کریډټ کارډ او ما خپل یو نو آی یوز ٹو ڈو گروسریز ما انٹرنیشنل ایکسپوژر او نو آئی واز ایبل ٹو آنسر اے ڈیفیکلٹ کوشچن ویچ ہیڈ کم آئی اسٹل ریمبر ان ون آف مائی ایگزامس اگے کے بعد اگر سے کوشچن ہو کہ تاسو گروسری اسٹور چل وی نو اگے کے بعد سنگا کریڈٹ کارڈ یا فائنینسز لنک وی نو بیکاز ما یو ایکسپوجر انٹرنیشنلی شوے ہو آف یوزنگ دا کریڈٹ کارڈ اینڈ گیٹنگ پوائنٹس فرام دا گروسری اسٹور نو ما پورا کیس اسٹڈی دس از سالو کا نو ایکسپوجر ڈیز ضروری دے جی ٹریول سے رکھو بندہ ڈفرنٹ کلچرز ڈفرنٹ انٹرپرسنل اسکلز ڈیولپ شی زکئی یو ای خبر رکھو یل توی چے مور دین 70 نیشنلٹیز آر ورکنگ زما یو ڈپارٹمنٹ ہو آفس کو لوئی ہو ڈپارٹمنٹ کی منگش پگ نیشنلز ہو ڈفرنٹ کا نا نو بیکاز آئی ہیڈ گون ابراڈ ٹریول ماں کڑے نو آئی کوڈ ریلیٹ ود دیم انٹرپرسنل اسکلز ڈیولپ شو یو نو صحیح ہے زبر اعظم میں بزا تپوسا سن کو مچے کله د یو یو غنی داس یو ملک د کار یو داسی ماحول چې اغل تکي د کلچر یا د دیچ دا خزر دا سړی دا جنډر اغه یو مسله نشو نو کار کوون لګ آسان نشي په داسې ځای کې کنه اینڈ اف کورس به تاسو واپس پاکستان ته راغئ نو تاسو خپل کار چې کم دی نه اغه هم دلته کې چې کم دی کنټینیو ساتلو نو فرق سمري بیا واپس دا اغه ځای نه راتل دلته ایڈجسٹ کېدل کنه د خلکو سره د دی نو اغه ایز اے ورکنگ وومن تا دا پارا سمرا آغا آسان ہو سمرا گران ہو پدی بخبری کو منگ سریو کالر دا جناب مسرت بی بی ہیلو السلام علیکم وعلیکم السلام مسرت بی بی سنگ خی جوڑے ہم تا اس لئے خب تو طبیعت خب دیر مون ویو چھے بس دا لگو اندے کی دا زمان چسٹ انفیکشن دیر زیاد شو نو آغی وجہ نہ نور منگ سر جہاں نارا نا سر تا صبح داغی خبر اور دلی داغی جرنی بارہ کی آغی نے تپوس کو انہیں تپوس سے پختنا جی تپوس کو السلام علیکم میم وعلیکم السلام میم تاس مو دورا گڑ مو دس پاڑی چ آیا مورت اللہ خبر آسانی شو مے پارا تاس دورا گائیڈ کو او یو کوسچن ما تاس نہ میم کولو چ تاس لا کوی چ تاس تلی ای نو التا چوکیدار ویلو چې د خزه سره به څه کوو نو کې یو ریسپیکټ وو که نه لکه حیا وو یا هو لیبر چې وو هغو کې یو تجسس وو نو هغه دور کې او اوس کې چې اوس تاسو ګورئ چې فیمیل زی یا تلی وی نو هغه چې کوم خلک دي هغو هغه سې ریسپیکټ کوي او که نه تجسس سره هغه شانتې ګوري سو هغې دماغ خلک او شوي دي او به آیا ښځې رسي نو هغه ریسپیکټ کوي څنګه هغه مسرت بی بی لگوانے کنفیوز دا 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 ریسپیکٹ حوالے سے روزے فکر نکم چا غیدہ سٹاپ کرے آگے دا پارا دا ادا سے سیزے لگا سنگے چو سی ایلین راشی و آگے پارے بیمانگنے چو او مائی گا لگا خزا خوبا صرف بچی پیدا کئی دا کور کار بکی آگے سکار دے چا آگا راضی کا کیا ای تنک دا سدا سی ہو آگا دا ریسپیکٹ خبر نا آگے وی خزا دونا سنگا وہ خیار رکی دیشی او چې کستاسو ریسپیکټ والا کوېشنز آنسر کوم نو ریسپیکټ خو فرام ګنو تھاوزنڈز اف ایئرز نه والے اوس پورې دا خو زموږ یو مورل ریسپانسیبلټی دا ریسپیکټ خو مونږه تا ان بلټ پکار دے نو اولم اوماغه ریسپیکټ کول پکارو یا وو اور اوسم اوماغه ویلیو دے دا ریسپیکټ فار ایوری بڈی مین ٹوورڈز ا وومن وومن ٹوورڈز ا وومن ریسپیکټ جہاں نارا داس دے چی ته یو خزه یو فیل ترا شو ته ریسپیکټ دا ورکې چې غیله موقع ورکې بالکل اغه د پاره اغه ماحول اغه هر سیس دومره کمفورټیبل کې چې اغه غي کې کار وکړي شنو دا ټول نو ریسپیکټ دا ریسپیکټ نه چې دا سټاپ کې چې ولی ستا کا سور دا وی چې ته خزه ای کنه آی ډونټ ثینک سو چې دا یو منګه دا په ریسپیکټ کې دا سیس د غراشي جهان نه د زم چې واپس تاسو را لې دلته کې تاسو پاکستان کې دوباره کار شروع کو تاسو خزي او کوي تاسو به چوس خو فیمیل داسې نه فیمیل خپل فارم چې کوم د کولول شي غي سره نور فیمیل چې د کار کولې شي بالکل آیا اوس پاکستان کې د دی فیلډ کې د خزو د پاره چې کوم دینو موقع شته ریسکوپ زیات دی بالکل بالکل موقع سی اے دسے فیلڈ ہے کنا جی چے مونگا دسے ایسوسیٹ کو چے چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ دے اکاؤنٹنٹ نوم دے نو بس دا ٹول فائنانس ہی دے کنا جی خدا لگ مس کنسیپشن دے نو مائل چیز لگ دا موقع والا ما کلیریفائی کما زمونگا سی اے دمرا واسٹ فیلڈ دے چے دے کے فائنانس ہم کے دیشی دے کے آڈٹ ہم کے دیشی دے کے کمپنی لا ہم کے دیشی دا ٹول سبجیکٹ زمونگا سی اے ایگزام والا فیلڈ کے دی
نو چې ما سی اے پاس کو نو زما فرسٹ جاب و ہیڈ آف انٹرنل آڈیٹ سیکورٹیز اینڈ ایکسچینج کمیشن آف پاکستان کے بٹ آگا تمہارا لویا ادارہ دا اور آگا گورنمنٹ سیمی گورنمنٹ دے نو آگے کے ٹرانسفر کیے گی نو زما ٹرانسفر شو سیکورٹیز مارکیٹ ڈویژن تک نو آگے کے داو چاہے کہ کمپنی لا سر ڈیل کھولو کمپنی لاز ہم دا چارٹرڈ اکاؤنٹنسی یو سبجیکٹ ہو نو سنس دین دا 2003 خبر ادا 2003 نوالے اس پورے ز فائنینس اور آڈٹ کے نئے احمد عمرہ زما زیاد فیلڈ اس کارپوریٹ گورننس اور کارپوریٹ لاز دے نو اگے ٹائم 2000 کے دا دمرا ہی واسٹ فیلڈ ہو اور ڈفرنٹ اپرچونیٹیز ہو اور اس ہم دا نورم واسٹ ہو بٹوین دین اینڈ ناؤ چتا سو سوال کوئی نو اگے وقت دمرا پروبلی کارپوریٹ اویئرنس دمرا پاکستان کے نو مونگا چ سنگ انٹرنیشنل جورسڈکشن اکتل دی پل کارپوریٹ اسٹرکچرز دمرا بہتر سیٹ اپ کرنو مونگا ولے دا انکو نو پاکستان کے دے اسٹارٹیڈ ہائرنگ پیپل چ کم دی کارپوریٹ اسٹرکچرز سیٹ اپ کی نو اوور دی ایئرز اور جزو واپس رالم اٹ واز ایزی فار می ٹو سیٹل بیک ان بیکاز خبر ادا دے چ امپلائر اوپن ہی کنا ٹو برنگنگ ان نیو آئیڈیاز نو بیا بندہ تا آسان شی بس دا بند ما تا کنوینس کول دی پل امپلائر تا چ دا چ کمز آئیڈیاز دے کمپنی دے پارا انسٹیٹیوٹ کال کیاما دا ب لانگ ٹرم کے فائدہ مند دی فار دا کمپنی نو سید زب بریک طرف تو زم بیا ب رازما دا سی ڈیری فیمیل کدا وخ غی پروگرام گوری دا سی مور پلار بنا سی چ مارننگ شو ب گوری او کاغی انٹرسٹ دی چی غی پخپل لار شی دا غی یا مور پلار نہ سی غی ور چی دا غی بچی بای دی فیل ترا شی نو اغی نہ بس تاسو چون کی تجربه مونږ تاسو دا لایف مونږ ووری دل زنی خوگی خاطری یا یادونه یا زنی دا سیزونه چا تاسو فیس کو نو زار خبر تاسو تجربه نو تاسو باغی گائیڈ کی چی او کی انیشلی چی اغی کہ واڑی دی فلٹر اچ سو کی مور پلار سو کی پخپل سٹوڈنٹ چی کم دے اغه سے کولے شی داس پوائنٹ شی اغه تاسو فیس کڑی دی تاسو تجربہ دا تاسو اغی گائیڈ کی چی بیا غی سو کی دی طرف تہ بلیدون کو رازم یو ور کوٹی شان دی بریک لو واپس را سان کی جی جناب ویلکم بیک ٹو پخیر پختونخوا مونږ سره جناب جہان آرا ناستہ دا اس پہ زدہ تپوس کم ساسو نا جہان آرا کا تاسو مونږ ته وای ولی دن کو تدا وای چیز مونږ دا سی ڈیڈ ینگسٹر یا جنہ کی الکانا غی غواڑی چی راشد دی فیلتا یا مور پلار غواڑی چی دا غی بچ لرشی نو تاسو باغی لسم اشورا ورکوے کم دا سی ٹپس دی چی اگر تاسو دیل ورک یا اگر باغی پکار رازی بالکل جی بس ٹپ ہو دائی دے چی بچو والا ٹیلنٹ بچو والا شوق انکریج کول پکار دے جی دا ینگسٹر زموں گا فیوچر دے جی مونگ ہم زم پسو مڈل ایج کے رالما دا بچ دا یو زموں گا فیوچر دے نو مور پلار تا دا ندی سوچ پکار چے زما بچے با اوکی یا انہ کی نا مور پلار تا ٹول مال کانفیڈنس شو کول پکاری خپل بچی کے چے زما اولاد چے دے فیلڈ چوز کئی لگا دے زما اولاد کیپیبل دے اور دا بچے با دا پاس کی سی اے کہ چلو ٹھیک شو فرسٹ اٹیمپٹ کیوں نہ شو سیکنڈ اٹیمپٹ کیوں نہ شو اٹ ڈزنٹ میٹر بندہ فال والی اور بیا ادھرے گی دائی مام سیکنڈ اٹیمپٹ کے سی اے کرے دے ٹھیک شو دا بریک کے ماں دائی آئی تھنک نجیبہ تدائی ویل چے اگے ٹائم کے دا رولو کم ٹائم کے چے ماں کوالیفائی کولو چیک بندہ یو سبجیکٹ کم چپا تشین وا ٹول سلور وانا سبجیکٹس دوبارہ ریٹیک کولی نو ز پروفیشنل سی اے فائنل لاسٹ پارٹ کے ماں یو سبجیکٹ فیل کو نو بیکاز آف دیٹ آئی ہیڈ ٹو ریٹیک دا انٹائر سیٹ اگین نو ماں سو کو ماں خپل کمرے کے لٹرلی زان بند کو آئی ڈنٹ ایون اٹینڈ زما خور والا ہاں وا آئی مس دیٹ سو پر چھ ماں ویلیو چھ زدہ ایگزام پاس نہ کما نو زبا کور نہ باہر نہ زم نو آل آئی ڈڈ واز سٹڈی ایٹ سلیپ دیٹ واز مائی روٹین اینڈ مائی پیرنٹ سپورٹڈ می کما سرا زما مور پلار سپورٹ نہ ونو ماں دے پار مشکل ونو زدہ ہی وما انکریجمنٹ سپورٹ اور بچے کلا چھ مور اور پلار نہ چھ بچے واوری کنا کہ زما مور اور پلار ماں کی کانفیڈنس دی نو اگی والا زڑا جوڑ شی نو مور اور پلار تا کلم ڈسکریجنگ دسے خبر اخپل بچی بارے کے ندی کول کا نہیں بچے با انکریج شی اینڈ اٹ ڈزن میٹر کا فرسٹ اٹیمپٹ کے فیل شو کا سیکنڈ اٹیمپٹ اٹ ڈزن میٹر دوبارہ دے اچت سی اور دوبارہ دے سکسیس اچیو کی دیکھیم ستا سے لیمٹ شترے چی تا سوزل اگزیم ور کولی شی تا سوزل فیل کے دے شی آگی نا پس بیتا سر چانس نوی دا سخت دا سی سشتا نو کم ٹائم کے چی ما کوالیفائی کرو رولز کی پہنچ اگے ٹائم ایٹ اٹیمپٹس ہو اتا اٹیمپٹس کے چی اوکو نو کوال بیا منس کے انلیمیٹڈ شو اس آئی کیپ والا آفیس دلتا ہے اسلام آباد کے مشتا ہے تا بندہ فون ہو کی نوی سٹوڈنٹس ٹو آسک
कि उस द एग्जाम वाला रूट से दे और रूल से दे صحیح ده څنګه چې تاسو والی صاحب یو تاسو مو چې کوم ندی کی ظاهر خبر ده هغه تاسو سپورټ کړی یا هغه تاسو له مشوره درکزه نو دا سړي خلک وی چې د هغه مور پلار به دی حوالی سره سې ایکسپیرینس د هغه بس ویژن دی حوالی سره نو هغه سټوډنټس ته تاسو سم مشوره ورکوي چې هغه غواړي دی فلټر راشنو اولنی کم کم خبرې دي چې هغه تاسو سټډي کی لکه یو تاسو خپل وی چې به تاسو بس سیریس اخلي تیاری به ورته کوي سټډي به تک گیو اپ کوي بنه ډیسایډ کیږي بنه که تاسو فیل چی دوباره به تاسو د دې سره سره چې کم دی یو انسټیټیوټ چې کم دی کتاب سبق وي هغه سونه میټر کوي کنه هغه هغه ډیر زیات ضروری سبجیکټس دی اف کورس او د دې سره دویم سوال زما داده چې په پاکستان کې زمنګ چې کوم فیمیل دی د اغه د پارا سمره اسانه دی فیل کراتل او څنګه چې تاسو وی چې دا خوس اول ډی لیمیټډ وز دا لیمیټډ نه دا فیل کنه نو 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 کل لیمیټډ نه دی نور کم طرف ته دی تلی شي بالکل جی نو ما خدا اپ کمینګ بچو دے پارا ینګسترز دے پارا دای مشوره دا سوری زب جان تاسو جواب اخلم امیر خان دی جی موږ سره کراچی نه هلو سوری خان جی نو زما خدای مشوره دا اگین زب دوباره خپلی ایکسپیرینس الگ ریپیٹ کول غواړم چې 1998 کې ما آرټیکلز چې سائن کو نو هغه ٹائم پہ خبر کې بکس نو د سی اے والا نو نہ گوگل ہو نہ کمپیوٹر ہو یہ ٹائم کو بالکل دا شو نہ نو نو ماں بہ مطلب دار چې دا چې کوم بیریئرز به ما فیس کول کنه نو آئی یوز ٹو تھنک آف اے وے اراؤنڈ اٹ نو ماں بہ چاہتا کراچی کے فون کو مائل پلیز زما ماما ہو اگی تب میں فون کو چې دا کتاب ماتا والے الے گئی نو سے وہ متاثر چې کوم اس فیلڈ انٹر کوئی لے گئے اس کو تاثر ڈیرے مواقع دی ارس اویلیبل دی آن لائن بکس دی اسٹورز بک اسٹورز دی ایون پہ خبر کو ہارڈ بنو چرتم چې تاسو یې کنه که تاسو دا فیلڈ چوز کوئ لګیا نو وګورئ چې تاسو ته کم انسٹیٹیوٹ نس دے دے که بہترین انسٹیٹیوٹ لیٹ سے لاہور کے دے اور تاسو نشی ٹریول کولے فار وٹ ایور ریزن اس خبر انشتہ ٹھیک شو اٹ آل ڈپینڈز آن یور ہارڈ ورک یور کمٹمنٹ تاسو بنو کے انسٹیٹیوٹ جوائن کی تاسو پہ خبر کے انسٹیٹیوٹ جوائن کی خو خپل جرنی کنٹینیو ساتے دے وجہ نہ پرے نہ دے چے تاسو تا مور پلا رویل چے تو بچے لگ ینگ از فی الحال تا ہاسٹل کے نہ چور واڑما ڈونٹ لیٹ دیٹ ڈسکریج یو چرتا سبق ویرے شے چرتا انسٹیٹیوٹ ملاو شو التا شروع شے اور بل نجیبہ والا چے کم کوسچن وہ چے دا فیلڈ اس سنگا سنگا چے زمانہ پروگریس کی گی لگیا دا نو دا فیلڈ ہم پروگریس کی گی لگیا دے نو دا فیلڈ صرف فائنینس تا نہ دے لمیٹڈ تاسو تا صرف ایز این اکاؤنٹنٹ جاب سوچ کوئی چے ز سی اے جوڑ شما نو ز بس صرف اکاؤنٹنٹ جوڑے کم اینڈ ون یو مسکنسیپشن بلم ز ریموو کم خلق ہوئی زما خو میتھس خن دے زخو چارٹرڈ اکاؤنٹنسی نشن کھولے بالکل تاسو چارٹرڈ اکاؤنٹنسی کھولے شی زما میتھس کیلکولیٹر تا زما پلار ٹائم کے کیلکولیٹر نو ہی یوز ٹو ڈو مینٹل میتھ زما میتھ کیلکولیٹر مان دے بیس دے اٹ ڈزنٹ میٹر کہ تاسو والا میتھ ٹھیک نہیں یو کین ایڈ نمبرس کا نا سبٹریکٹ نمبرس تڈے کانسیپچل اپروچ دے دا یو مسکنسیپشن دے ایون کہ تاسو میتھس کے تھیورم ریئرمس کے خن اٹ ڈزنٹ میٹر یو کین اسٹل بیکم اے سی اے اور دے کے بینک بینکم تاسو جوائن کھولے شی تاسو اینی کمپنی جوائن کھولے شی کم کے چے کمپنی لا ڈپارٹمنٹ ہی کم چاہے کمپنی والا ٹول ڈیلنگ وی کا لسٹڈ کمپنی وی نو پاکستان اسٹاک ایکسچینج سر چے کم ڈیلنگ کھولی اغم چارٹرڈ اکاؤنٹنٹ کھولے شی سی ایف او والا پوزیشن دے چے کم کے لا کے لکھلے دے چے کہ بندہ سی اے وی یا اندر دودرے نو ڈگریز اونلی دین کین یو بیکم اے سی ایف او یو کین بیکم اے سی ایف او یو کین بیکم کارپوریٹ لا ایکسپرٹ تاسو کنسلٹنسی خپلا آنٹرپرینور جوڑے دل کواڑی تاسو یو بزنس ڈیولپ کو رشی بیکاز تاسو سر بیسک فنڈامینٹلس فیزیبلٹی دا بزنس سنگ جڑے گی آ بتاسو سر وی تاسو کا غواڑے نو این جی او جوائن کولے شئی فیلانتھروپی طرف تک کولے شئی دا دمرا واسٹ سبجیکٹ اور فیلڈز دی کنا چھ دا بالکل لمیٹڈ نہ دے زما چے ما ویل چے ما انیشلی جوائن کرو ایز ہیڈ آف انٹرنل آڈیٹس ایس سی سی پی کے اگے نہ بعد زما ٹرانسفر شو ایز ہیڈ آف آئی پی اوز ڈویژن سیکورٹیز مارکیٹ ڈویژن ان ایس سی سی پی کے زما جاب داؤ چھ پراسپیکٹس چھ کلا کمپنی نوی شیئرز فلوٹ کئی پر اسٹاک ایکسچینج مان لیں نو آگا پراسپیکٹس بہ یو ڈاکیومنٹ آگا بہ ماتا رات لو ریویو تھا نو آگا ما اوکو ایز اے ہیڈ آف ڈپارٹمنٹ وائی بیکاز کارپوریٹ لاز واز آلسو اے پارٹ آف مائی سی اے ایگزام نو یو کین ناٹ یو شوڈن تھنک جس تاسو والا سی اے والا ڈگری بس ریسٹرکٹڈ دا آڈیٹ واؤچنگ اور فائنینس تھا نہ بالکل نہ اور بل دارے ما ورکنگ مدرس دے پارا ز پلیز دا یو موقع واڑا ما ٹو گیو دا میسج As a CA, the jobs that خدای قدرت سره چې کوم ماته ملاو شو یا which I chose to take were هغه سه
ما بینک جوائن نکو دے وجہ نا چے بینکرز اجازت نہ ورکی چے بندہ دا کلائنٹ والا لیجر یا لیپ ٹاپ کور تراوڑی ما آگا آرگنائزیشنز جوائن کرل ہو وڈ الاؤ می ٹو ٹیک مائی لیپ ٹاپ ہوم ایز اما 9-to-5 کمٹمنٹ بو ما باس سر اینڈ آئی یوز ٹو ٹیل ہیم تا تب ٹارگیٹ نیکسٹ مارننگ دیکھنا تا تب 9 AM نول تا ڈیسک ماندے فزیکل رپورٹ پروتی اور آئی ووڈ ہیو ای میل ڈٹ ٹو یو ما خپل ٹارگیٹس چرے چرے ندی ڈسٹرب کری دی نو ما 9-to-5 وہ جاب کھولو اور ما آغا سے جاب کو چے کم کے ما خپل کنسلٹنسی اسائنمنٹس کور توڑے شوا زب شپک بجے کور تا لاڑا ما بچے اے ٹائم ڈیر واڑو چے کلا ما آئی ایکچولی کنٹینیوڈ ورکنگ وادن اولم وادن آباد بچو بادم نو زب کور ترالا ما با بچی اولم بول اگی تب میں ڈنر ورکو اگی با اگی لگ ڈیر چبک ہوم ورکو اگا با میں اوکو اینڈ آئی یوز ٹو پٹ دیم ٹو سلیپ جی آگا با ادشو ما بخبل لیپ ٹاپ کو لاؤ کو آئی یوز ٹو کمپلیٹ مائی اسائنمنٹ ریویو اٹ اینڈ سبمٹ اٹ اینڈ بفور مائی باس یوز ٹو اسٹیپ ان ٹو دا آفس نہ بجو نہ اول با ما اگت رپورٹ سبمٹ کرو نو بندہ دادے چے ورکنگ چے بندہ بچے اوشی نو مام چے سکسیسیولی بچی اوشا ول یوز ہوئے شو بھائی کال پستا بل زوئے شو نو مائل دو بچو سرا یو بہ میں بریس فیڈ کولو ٹول اش پستا دے دماغ وی یوز ٹو ڈرائیو مائی سیلف یو ای کے زوام مائل سب او بل بچے اوشو دو تا بس سنگ کی گی خدا مدد کو ما 3 months میٹرنٹی لیو واغسو اگے ٹائم جی زمونگا یو ای کے دا لا وہ چی کم نرسنگ مدری نو اگے تا 2 hours لنچ بریک ملاوے گی نو ما دسیو کو چی ما با ٹولا شپا بچے نرس کو ما با سہر بچے تا فیڈ ورک خپل بیا بز جاب تلاڑا ما یو ڈے رکھ نینی زان تا ساتھ لیوا اور ما با 2 hours لنچ بریک کو اور ایس با منڈا میں والا ایس لیو اباؤٹ 35-40 kilometers اوے زبا واپس کو تراتلام بچی تا میں پائی ورکو لو واپس با میں سپیڈ کے گاڑے چلو لو اور اتلم آفس تھا بیا ون ڈے ماں سوچ چکو چی داخو پا ودے شیخ زید روڈ مانی خود ہے مگر چرتا زما ایکسیڈنٹ ہو شمڑا بشم نو واٹ آئی ڈیڈ واز آئی وینٹ ٹو مائی باس اینڈ آئی ٹول ہے ماں سر 2 hours لنچ بریک دے تو پلیز ماں تا دا ہو کا 9-to-5 پزی کے ماں تا 9-to-4 ہو کا ماں ورکنگ آر یو ریڈیوس کا اور زبا 1 hour لنچ بریک والا ہی اگری ٹو اٹ اور ماں کمٹ کو چی زما کار کے بتاتا کل شکایت نہیں کمی بنا راضی کمی بنا راضی نو ہی اگری ٹو اٹ زب 4 o'clock لاڑما اینڈ دین آئی یوز ٹو بی ہوم اینڈ ان دا مین ویل دیر آر ڈفرنٹ آپشنس فار ورکنگ مدرز منگا دا وجتا سپر مام ام ناٹ ایٹ آل سپر مام نہ خدا مدد دی نو کنا دا سوری زگ زمنگ ڈی رخوانی د سدی یو خو ی چاغی کلا وادو شنو اگی بیا وای چی بی بس منگا لائف ختم دے اس خو منگا نہ سبق وی لی شو نہ کار کو لی شو نہ کوچ کلا ما شمان نہ سنگ چتا سیو نہ غو یرا دا خو پوسیبل نہ دا او بچنګ تاسو چې زه یو یی کوم دا نو ظاهره خبر دلته کې خو پاکستان کې اداري واجب نه چې مور د نو خور د نو غیبه چې سنبال کې داسې نو مطلب دا لري چې انسان خپل فیصله یا خپل دا وې زه کول غواړم نو اکول شي بالکل سو ثانک یو ویری مچ جهانارا تاسو رالي تاسو ډیر زبردست خبرې شوې زموږ له دونکو سر بساو د کوم جرنی د تاسو د لایف هغه ډیر زیات هیلپ کړی نه اف کورس ما څنګه شروع کی ویل چې داسې ایگزامپلز چې خزي سیټ کړي د نور خزو لپاره بالکل کنه لکه تاسو د جون چې کوم تاسو تجربه شیر کا او داسې چې تاسو نور خلک انکریج کیږي تاسو ته ګوري نو که جهان اراد کولې شي سیدا د ماشومان سره د فیملی سره نو نوري فیمیل هم کولې شي کغه غواړي چې دی فیل تراشو څنګه تاسو چې دا نورم وسی شوي دي کی صرف یو سپیسیفک زین د چې ته صرف هغه کی کار وکي ثانک یو ویری مچ جی ډیر مهرباني ډیر مهرباني ثانک یو ویری مچ بدون کوم یور کوٹ شانتی بریک لو بریک نہ پس وچ کم دے یو لیگل ایشو بانی خبر رکھو چا ڈیر ذات امپورٹنٹ ہم دے او تاسو پ سوشل میڈیا او پ نیوز کتل پاگے والی سرا پاکستان کی ڈیر ذات خبر یتری روان دی نو یور کوٹ شانتی بریک لو بیا واپس راستہ نکی جناب ستڑی مشی یو زلی بیا پخیر علی پخیر پختونخوا تا لیدن کو مونگا پدی بانی مخ کی ہم پروگرام کرے دیں خو آغا مونگا دا سی پروگرام کرے دیں چی بھئی دا نن سبا اسلام آباد کی ہم او پخوشا چی کم دا تعلیمی اداری دے پاگی کے نشیری دے زیادی شیوی دی مختلف نشی دا سی بیا پا مخ کی ورزو کی مونگا با تاسو با ہم پا سوشل میڈیا باندی یو خبر کتلی چې په یو سکول کې چې دی یو ماشومې باندې تشدد شوی دی او د هغې شاته چې کوم پس منظر دی هغه دا دی چې هغه کوم ګروپ هغه شکنجه کړی وه یا هغې سره چې دی دا بدسلوکي کړی وه یا هغه هغې باندې تشدد کړی وو د هغې شاته هم د نشي یو وجه کیږي او یقینا ډیر مور پلار چې کوم دی ډیر خلک چې کوم دی هغه پریشانه کړی دي نن زموږ دغه موضوع ده چې په پاکستان کې
تعلیمی ادارو کې کاغذ سکول دی کې کالج دی کې یونیورسيټي دا نشه ولې دومره عامه ده؟ آیا پاکستان کې د نشې په حواله سره قانون شته؟ د هغه خلکو د پاره چې هغه نشه کوي یا د هغه خلکو د پاره چې هغه نشئی سیزونه چې کوم دی یا نشه چې دی هغه خرڅی؟ نو په دې باندې به موږ خبرې کوو. ما سره پروګرام کې وکیله صاحبنا سره تانیا بازی. تانیا جانی یو ځل بیا ستړي مشي سړی مشي او کور ودان چې دونی شه ټاپک کې تازه راغوښتم. دا ډېر زیات امپورټنت ټاپک دی. ډېر زیات مننه تانیا جانې دا چې زمونږ دای چې زمونږ کوېشنز وی زمونږ ذهن کې پښتنې وي او ساسو غوندې خلک راځي او هغه زمونږ په علم کې اضافه کوي. دا چې قانون چې په کوم ملک کې مونږ ژوند کوو هغه مونږ ته سوایي مونږ سره کوم خپل رائټس دي او مونږ خو بدنو د نشې په والی سره ما خبر وکړه چې دا خبر ډیر وخت نو چیرې په ایجوکیشن سیکټر کې چې کم دی یا په ایجوکیشن فیلډ کې چې دین دا د نشې کیسې روانې دي کاغه د یونیورسيټي نوالي تر سکول او کالج پورې خو مخ کې راځي چې کم سوشل میډیا باندې ویډیو راغ کم خبرو چرو ناغه ډیر مور پلار و یراول ځکه چې مور پلار خپل بچی سکول ته لیږي چې سبا یو ډاکټر شي یو انجینیر شي او په نور فیلډ ته لاړ شي او خپل لایف جوړ کی ساسو غونډه لایر شي او کله چې هغه ته بیا مور پلار خبر نه چې هغه سکول ته ځي وغلته د نشیدا سورته وای چې سامان هغه ته غیته پر اسانه دي دومره چې هغه استعمالول شي نو مور پلار یې کرن چې دې سره پریشان شي. اوس اول د سټوډنټ د پاره ما زمونږ د عام خلکو د پاره کاول تاسو مونږ ته وای چې نشه سو قسمه ده یا کومه دا وایو چې کم کم سیس چې دی هغه په نشه کې راځي چې قانونن هغه جرم دی. نشه خو ګوره نشه هغه شی دی چې تا نشه کې تا خپل په سنسس کې بیا نه ټیک سو وین یو ار اوټ اف یور سنسس دیٹ کمز ان نشه. نو نشه خپل ټایپس دی په هغه کې چې د ګردو یعنی ڈینجرس کائنڈ ڈیزیز مش په قانون کې زموږ یو سیو بل پاسو 2022 کې هغه نارکوټکس کنټرول سبسټانس ایکټ 2 پاغه کې 2022 کې ډېر امندمنټ سی ودی اوس پاغه کې چې دوی کم کائنڈز مش ته په لیجسلیشن کې راښولې دي. یو خو اول کائنڈ په نشي کې بنگ راځي ٹھیک سو, سیکنډ پاپی سٹور راځي ٹھیک سو, تھرد چرس راځي, فورث حشیش آئل راځي, ففتھ ہیروئن راضی, سکس کوکین راضی اور اوپیم راضی. نو دا و قسم چی دی مشپا قانون کی دا چی نوے لا جوڑ سوالا 2022 خفاغے کی خالی دا و قسم بیان کری دی کہ دا و قسم چرس شاہ سا برامت سو نو آغا کی بس سزاوی مطلب دا و سارا قسمون چی دی دیر خطرناک دی اور دا و سارا ٹائپ چی دی دے دا پارا دیر سخت سزاوی دوی ایشی دی پتا نوی قانون کی. صحیح دا جو کی زه دې سړی رنه بلد کوم نمونه چې تاسو واغستل په هغه کې ما د آیس نوم وانه ورېدا. آیس نوم په دغه کې نشته د دې په یعنی سب سیکشن کې راتلای سي د دې په کټګوریز کې آیس راتلای سي لیکن دا و چې دې دا و ټایپ شي ماته ته روخه ولې دا و ټایپ شي دې دا زموږ په قانون کې په دې باندې به خې زیاته دوی توجه ورکړې ده او به خې زیاته پای کې سزا وی ورکړې دي اور پدې کې به خې زیاته فاینز مینشن کړی دي. صحیح دی جی. نو د پاکستان قانون څه وایي د دې په حق لکه دغه شیان د چا سره اومندلې شي یا خرڅې یا غ خپل غ نشه کوي نو دغه بار کې څه قانون دی ګوره خپل خپل کوانټیټي د ار نارکوټکس یعنی دا ټایپ خپل کوانټیټي ده. ها اوس دوی شروع کړي د بنګ سدي بنګ چونکې د ګردو لیست کوانټیټي ده د ګردو کما یو نو باغ کې نشه د ګردو کما ای. نو چې په کم کې نشه کم ای ساده صحت د پاره کم خطرناک وي پاک کې سزا هم کم وي داغه سزا 3 سال څخه شروع کیږي اور لایف امپریزمنت ته پوری امپلای سي. دا چې سم ماته ته ټایپ ضرور شولې په دا ګردو کې لایف امپریزمنت دی عمر قید لیکن په دا کې دوه دای دی چې پاغه کې ډیت پینلټی ده دا ته 500 ملاوي دی هغه هیروئن دی چې ګردو ډینجرس کایند اف نارکوټکس دی اور یو کوکین دی کوکین اور هیروئن هغه دی چې پای کې تا ته 500 ملاوي دی سي په آی کې تا ته عمر قید ملاوي دی سي په دغه کې سزا هم دونی ده چې شا ژوند دی ته په جیل کې په نور کې دا دی په څو کې 3 کال سزا ده په څو کې 1 کال سزا شروع کیږي په څو کې 8 کال سزا شروع کیږي لیکن په ګردو کې دا و سره قسمونه چې ما درو شولې په دې کې ګردو کې لایف امپریزمنت ستا عمر قید په ګردو کې ستا هغه نویه ته پوری دی اوس بنگ دی بنگ 999 ګرامز کوي نیول سي پاغه کې 3 سال سزا ده
دغه رنګ چرس دی حشیش اویل دی پاغه کی کوینیول سی فور 499 گرامز کا وینیول سی پاغه کی بیا او کال سمخ کی سزا ده لیکن هیروئن اور کوکین اغه ڈینجرس نشی وی دی کی پاغه کی 99 گرامز کا تو وینیول سولے نو اغه سے بیاستا سزا شروع کیجی و کال سا کته د 100 گرام زو غوري هغه کم دي د په نویت کې لیکن هیروئن اور کوکین هغه ډینجرس سبستانس دي د نارکوټکس غا چې په 99 گرام باندې ته جیل ته ځي اور په آی کې ستا فائن 50,000 سے شروع کیږي د لکاو روپی پورې ځي فائن پای کې 50,000 سے شروع کیږي هیروئن اور په کوکین کې 50,000 سواخ داد 20 لاکھ 25 لاکھ پوری بہت فائن اور کہے نو پداخ کی ایتس ریلیف نستا صحیح دا اس دا دو قسم خلق سر دا کم چی وہ قسم تاسو دا نشو یاد کرل را وتلی شی یو هغه کس چې هغه خرسی یو هغه کس چې هغه خپل په دی باندې اخته دی نو آیا د دې سزاګانې مختلفې دي سزاګانې هغه ته ملاویږي څو چې چرس خرسوي اوکے یا سوک چی وینیول سی پا نارکوٹیک سبسٹینس ایکٹ انڈر را سی اول زمج لا 9B9C و 9B9C کی چی ہو 9B چی وکالا سزا و پا 9C کی ام آغا لائف امپریزمنٹ ہو لیکن پاگی کیٹگریز نوی منشن یعنی کموش 40 سال نارکوٹیکس پریکٹس کردے دی پا پاکستان کی نا 40 سال سا پاگی کی کیٹگریز نوی چی بنگ بمی داخ کی بدا سزاوی پا اوپیم کی بدا سزاوی پاشی شوال کی بدا سزاوی نوے لو دا فائدہ اکڑالا 2022 امنڈمنٹ چی دا ہر نارکوٹیک سبسٹانس سزا دا ہر نارکوٹیک سبسٹانس فائن اور دا ہر نارکوٹیک سبسٹانس نوہیت ایر کانٹیٹی اور معلوم اکڑالا چیز مجھ وکیلانا دا پارا مجھ دیر آسانی سوالا دا امنڈمنٹ بعد دا دے ساول 9B 9C کی جنرلی سزاوی وے جنرلی یو شے سپیسیفک نو نوې لو چې دا هغه یو شی یو نشای ډیفاین کړی دا چې دونه ګرام وینیول سو دا سزا وي لیکن ما ته بیا ویلې په دغه د ګردو خطرناک هیروئن دی اور کوکین دی د دې غ 500 سزا هم ته ملاوي صحیح ده موږ سره او په دغه کې بیل نه کیږي په هیروئن کې تا ته بیل نه کیږي په کوکین کې بالکل 99 ګرام څخه کبالا دی کله 99 ګرام څخه کم دی دین بیل بیا پوسیبل چې وشي صحیح ده اتا محمد دی جناب ہم سر کال باندھے ہیلو ہیلو جی السلام علیکم وعلیکم السلام اتا محمد سٹڈی مسجد سنگئی تا اس شہی طبیعت شدی جی خیر اوسی بالکل خیر دم میڈم تا خیر اللہ کرم نن بچے بل غوڑی پروگرام کی جی جی زما اس شکر دے ڈیڑھ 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 بہتر دے شکر دے جی بے خوش دے شکر دے مننا جی پروگرام والا کی میڈم دا ہائی سپا والا باندھی دا خبر کول غوڑم زوان نسل چکم دے خبر کار بے روزگاری سوال دی روزگار پریشانی سے دا شروع کو بیا پر مخ باندې بیا مشت بیا عادت سی بس بیا مر پر طریقہ دا پیدا کول غواړو ایس بارے کی تاسو خبره کوي ډیره زیاته مننه بالکل ام زب ایس باندې هم رازم زکه چې زمونږ زیاتره سټوډنټس په دې باندې مختدي سیدا اوس زه دې خبر ته لګه دا قانون شته دې په دې کې تاسو چې په 2022 کې په دې باندې چې کم دې زیات کاروري شو او په دې کې دا سه لاس چې کم دې هغه ایډ کړل شو دا سه آرټیکلز هغه شو چې لګه دا دایره نور هم سخت کی خو تانیا جان یو بل پرابلم نه چې لګه اوس څنګه چې دا تا محمد کال کو زمونږ زیاتره تعلیمی ادارو کې چې دنو نشي زیاتې شوې دي او خاص کر دا ایس ځکه چې ما په دې باندې پروګرام کړو نو ما ته دا ویل شي چې آیس دی یو داسي میډیسن نه جوړیږي چې هغه کتا لګا څنګه چې هیروئین دی یا چرس دی دا خو به تزي یو ځین بخلی دا زیاتره خلک دومره تیز دي چې هغه خپل ځان د هغه میډیسن راخلي واغې نه آیس ځان ته جوړي نو چې دا څنګه جوړي اسا نو که تاسو مونږ ته وایې اسې کدا قانون مشته دی په دې کې سزا وي مشته دی په دې کې جرمانی مشته دی ولې دومره زیات دی دا بیا آیس خو ډیر خلک په دې کې چې ایکٹیو چې هغه یعنی ایکٹیو وي
یعنی خوب او سټوډنټس زادر وې دي لپاره کوي چې کله ایگزامز نو دی هغه و کې نه ته خوب نه وې ایون میډیکل سټوډنټس کوي ستاد ایم بی بی ایس سټوډنټس کوي هغه چرس کوي هغه په دیس کوي وایز مش مایند اکټیو وایي مش بیا د پیپر تیاری کوي سو مش خپل په ایگزام کې شه پرفارم کوي سو وایي مش چې دا نشو کو مش مایند اکسترا اکټیو شروع سی یعنی مش زیاده اکټیولی خپل پرفارمنس خپل په ایگزام کې ورکوي سو دا د دوی یو اسکیوز دی د پاره اسکیوز دی چې دوی کوي باقی دا څه شي نشي دي زموږ په سکول مش یو کم ټایم سکول اور کالج اسکیوز مش په دور کې دا شي نه وي اوس په دا یعنی نیو جنریشن په داخته دی د لاور واقعا ستامخت ده دا یو بنده نه دی په داخ کې دا پر یو چی نه څوک چې سپلای کوي پای کې سټاف هم انوالو وي لکه د چول بیروزګاری ته بالکل بیروزګاری ده څوک چې هغه شی دوی ته ور اویلیبل کی څوک چې ور پرووایډ کی ظاهری خبر دغه یو بیروزګار یو دوی پیسې بغټي نو دا یو بنده نه دی په دغه کې دا پر چین دی په دغه کې سکول ز خپل هم انوالو دي پاک سټاف هم انوالو وي پاک ساده سکول چوکیدار سوا خې ساده سټاف او پوری ایوری ون ایوری ایڈمنسټریشن از انوالو نو دا خالی د سټوډنټانو قصور نه دی دا یو پراپر چین دی داغه چین په ثرو باندې دوی ته دا شی ور پرووایډ کیږي ایزیلی اکسسبل دی دوی صحیح ده وزارت وایي چې څه فکر کوي چې دا یو قانون جوړ خو غیر پلمنټ کیږي نه نه نو څه وایي ځکه چې دا سکول کې او دا تعلیمي ادارو کې دی او دا په دی وجبان کیږي چې به زه سبق باندې بیا ډیر فوکس کول شم نو تاسو وایي چې تاسو ویل چې یو چین دی پوره چې هغه دا څوک جوړی راوړي سمګل کوي بیا تر سټوډنټس پوری رسېږي په دې ځای نو څنګه چې دا خو یو ویډیو راغلی ده کنه دا سی به ډیر ځینې چې په هغه کې به دا ویډیو یا دا څه ثبوت بنی او په هغه کې به دا رواني نو د دې د مخنیوي لپاره څه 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 کولای شي مول پلار څه وکړي ځکه چې مور پلار ځات کړي څنګه ځکه چې داغه بچي هغه دا سوچ کوي چې هغه دغه ته ځي سبق ته پاره ځي خو هغه په نشي باندې مختکی یي خو ستا کمپنی من پای کې زیات دغه دی چې ستا دوستان سکول کې د چا سره ناسته ولاړه کوي ته په کالج کې د چا سره ناسته کته یو ډرګ اډیکټډ سره ناسته ولاړه کوي یو ورځ دای راځي تخا مخا پاغه لارې کېږي ولې هغه وینه مانیج نون مای د کمپنی کیپس نو دا پر ماته تو لیو چین دی دا غ په اکورډینګ دا ګر ته کیږي پات سو دا ماشومان چې نن سبا پخته دي دا تبایی ده دا بالکل تبایی ده دا ملک تبایی ده هیڅ کنټرول نستا هیڅ څوک نستا چې دا په دې سټاپیج ولا زب زب تانی جان بیر تر اعظم زب دایم چې څنګه تاسو او ویل موږ ته او ویل چې په 2022 کې چې قانون کې تبدیلیان راغلې د نشي د حوالې سره په هغه کې نورم سختي دا وکړلې شو لا چې کوم خلک چا سره دا نشو نیولې شي هغه ته به دا سزا او دا جرمانه ورکول کیږي خو هغه نه باوجود چې کوم کیس په لاهور کې شوه دی او د ایجوکیشن ادارې سره هغه نه بعد هغه انجونی چې په هغه کې انوالو وي هغه د غیبیل وشو نو نو دې خبر ته وزیر اعظم چې آیا دغه سی کبیل سی نو خلګو د خلګو نه به یره کم شو جرمونه په هغه ځای کې زیاتیږي کم وخت کې هغه ته معلومه چیرې مونږ ته سزا نه ملاوي کې مونږ به سزا نه بد شو په دې باندې به خبرې کولې دونکو تاسو هم پروګرام کې د لایف کال د لاري چې دنه برخه اغستې شي د مخلو واپس راستنې کې یو ځلی بیا ستړي مشي په خیر علي په خیر پښتونخوا ته لیدونکو مونږه نن خبره کوو چې کم نشي سیزونه دي چې هغه نشه کې استعمال ویل کیږي یا هغه د نشي په زمري کې راځي په هغه باندې خبره کوو چې دغه د پاره په پاکستان کې قانون سوای دغه سزا سره دغه جرمانه سره دا مونږ ته تانیا جانې چې کم دې تانیا بازی ډیر ښه ایکسپلین کړ په اوس د خبر راځي چې دا اوس په دې تیر هفته کې چې په لاهور په یو تعلیمي اداره کې یو کیس مخې ته راغلی ده نو په هغه کې ویډیو ایویډنس دی چې هغه نجلۍ چې کومه ده دغه تقریبا د 12 کالو په عمر کې ده او د هغې نه چې کوم د هغې سینیئر کلاس دی هغې هغه رانیولې د هغه وهي چکې او د هغې شاته چې دی دا ویل کیږي چې د هغه ادارې
چې کوم د کیفیټیریا والا دی یا کوم سکول نه هغه ویډیوز جوړي او هغه شاته نور خلک ملاړ دي او هغه انجلی چې د هغه میډیکل هم شوی دی چې په هغه کې هغه ته ډیر انټرنل انجریز چې کوم دی زخمونه چې کوم دی هغه ته ورکړ شوی دی خو بیا موږ دا ګورو چې د هغه انجونی بچا چې اف آی آر شوی دی هغه بیل وشو او هغه ډیر کم وخت کې بیرته کورونه ته لاړ کیږي نو دا راته وایي چې د ستاسو د لا کې چې دومره قانون جوړ دی د پاره بیا د دې څه فایده شو دا ولې دا نظر هغې ځان خلاص کړی نه اف آی آر کې چې کوم سیکشنز دوی پولیس پروسیکیوشن اچولی دي هغه پروهیبیټری کلاس کې فال نه کوي پروهیبیټری کلاس موږ هغه ته وایو چې په کوم کې لس کال څه سزا بالایي په کوم کې چې لس کال څه سزا بالایي وي په هغه کې چې دوی دوی په اسانۍ باندې بی بی نه کیږي لیکن کوم سیکشنز چې په اف آی آر کې سوي دي هغه پروهیبیټری کلاس کې نه داخل کیږي فال نه کوي نو یو خو پای کې 354 سیکشن دوی اچولی و هغه اسالت دی ته چې یو شزه وایي ته چې یو شزه اسالت یعنی وایي ټکه یا اسالت ورکه هغه پاغه کې ټوټل درې کال سزا دوه کال سزا ده نو کوم زموږ سیکشنز کې دوه کال درې کال سزا وي هغه چې ته راولې د جج مختماته ویلې چې په هغه کسی کې چې کوم انجونی ولاړې دي هغه دوی خوندې هغه نه وایي اف آی آر لږ غلط کټ سوی دی لږ فلاس ته په اف آی آر کې کوم انجونی چې هغه وایي ټکی په هغه اف آی آر نه دی تخ سوی اف آی آر په دوو خوندو سوی دی هغه چې په سایټ کې ولاړ دی صحیح دی زه به د اف آی آر د مسټیکس اولی ترازم جی یحیا دی جی موږ سره کراچۍ نه هلو ہلو السلام علیکم وعلیکم السلام جی یحیا صاحب ویلکم ٹو پخیر پختونخوا آپ کیا کہنا چاہیں گے آپ मैं देखिए पहले तो आप गेस्ट को सलाम करना चाहूंगा और मैं एक्चुअली आप थोड़ा सा बता दूंगी मैं बड़ा रेगुलर फॉलोअर हूँ तमाम शोज का और मैं आपके प्रोग्राम मैंने देखा और आपके जो कॉन्फिडेंस लेवल है माशाल्लाह जिस तरीके से आप बात करती हैं जिस तरह आप सुनाया करती हैं अल्फाज का बड़ा इंपॉर्टेंट है वो अच्छा लगा मुझे अच्छा क्योंकि ड्रग्स के हवाले से बात हो रही है तो ये बाकी इतना सीरियस इशू हो गया है कि अब हमारे कॉलेजेस हमारे स्कूल में भी और बड़े पैमाने पर ड्रग्स चूज होने लगी है और मेरा जो सवाल इनसे ये है कि जो ड्रग्स जो यूज हो रही हैं कि एक तो वालदैन नजर रखें कि बच्चे जब आप ड्रग यूज करते हैं तो उनकी बिहेवियर चेंजेस आ जाती हैं तो लेकिन जो स्कूल्स के अंदर जो हो रहा है जो स्कूल की इंतजामिया कितनी जिम्मेदार है कि इसको रोकने के लिए करे और अगर स्कूल के जो विजिलेंस क्या है स्कूलों के ऊपर कि वो इस तरह की चीजें जो इंडक्ट हो जाती है नशे की उसमें इसका कंट्रोल करने के लिए क्या सिस्टम है कोई है कि नहीं है सही है थैंक यू वेरी मच थैंक यू सो मच शुक्रिया जी जी बिहिया साहब आपके सवाल का जवाब दें कि स्कूल में कैसे इसके ऊपर काम किया जा सकता है आप उर्दू में क्यों बात कर रही तब सुधा वैली से एफ आई आर सीधी आगे की जिन गलतियाँ नहीं दी वजह ने दी इंजुनों आगे इंजुनों प्लार चीव आगम दा स्टेटमेंट और कर दी पार जाए ची एफ आई आर की चिकम सेक्शंस दी आगे बिल्कुल गलत थी और एफ आई आर चिकम सेक्शंस दी आगे की खुब बेल दगाम कीजिए نو هغه وایي که پولیس ما په پروسیکیوشن زما په کې نه مندي هغه سیکشنز اچولې وي نو اف آی آر به ډېر سټرانګ وو اف آی آر چونکې کمزوره دی لږ څه فکر کوي چې فکر کوم دغه نجونې جنت نومېږي څوک وهل شوې ټکول شي د هغې کله چې اف آی آر کېږي تاسو څه سجست کوئ چې دغه اف آی آر په وخت کې د وکیل موجودګي ضروري ده زموږ چې همیشه اف آی آر کېږي هلته وګایه وکیل نه وي وکیل هغه ټایم راځي چې اف آی آر وسي اف آی آر بعد اف آی آر نه مخکې وکیل سره رابطه کېدلی شي چې هغه ګایډ کړي چې باید داسې یو نه نه اف آی آر همیشه پروسیکیوشن کوي همیشه پولیس کوي تنجرین دار ته وایي چې دغه قسمه اف آی آر کی چې د کوم خبرو ته باید پام نیونه وشي چې هغه صحیح اف آی آر وي چې هغه کوم ملزم دی یا چا غلطي کړې ده نو هغه ته سزا ملي او 377 په اف آی آر کې چول دي 379 theft یعنی د غلا غ دی دا په د اف آی آر کې څه کارو آی مین د دې سیکشنز په د اف آی آر کې د کار چی شو 379 دا هم کې د لسیزې کې چې هغه د انجلی چې کوم والد سه به داغي ما یو نیوز چینل سره انټرویو ورکړم هغه ویډیو کلیپ کو ته هغه دا وایي چې ما اول خو زما اف آی آر غسل کېدنه یعنی نه غسل کېد بیا ما ډیر کوشش وکړ ډیر وخت بعد چې کوم نه بیا غې د تجور شو نو دا هم کې د لسیزې ظاهر اوس یو عام کس ما ته غو نه د معلوم چې دی 179 یا ون د سب چې کوم کلوز دی څه مطلب دی دی کیسې دی نو دا هم یو خبره کېدلی شي کنه چې کوم کس اف آی آر لیکي هغه داسې کلوز چولی چې هغه
सड़ी तो नहीं मालूम नो उस राजा मदी खबर है तो संग या कॉल को याद आवेले चिखा उस तालीमी इदारी खुदा सबूत छोले चलता माशुमान चिकम दी आगो तक नशा चिदा आगा अवेलेबल दा आवागी नशा कई सही दा तो वाई चिदा दी मखनी हुए बाई संग उशी दा चिकम चैन तासु याद को दी मखनी हुए संग के दलेश ओ दे दा दी ची द कानून मा सेवा ये खुशमुश कानून दी कानून तो ताकत है मराजे ची पता है फायर उस यहाँ सावल कानून पता कारन लरी ना कानून से तो कनेक्ट है ता गवर्नमेंट बाय दारंग स्टेप्स वाखी स्टा ची कम एजुकेशन मिनिस्टर दी स्टा ची कम एजुकेशन सेक्रेटरी दी स्टा ची कम फेडरल फेडरेशन दी का प्रोफेशनल दी बाय दुई दे स्टेप्स वाखी स्कूलान का स्ट्रिक्ट नोटिफिकेशन वर्की कदारंग उसू दुनी फाइन भई कदारंग कार उसू बाय स्टाफ कन्फ्रंट की एडमिनिस्ट्रेशन दे खबर तो जरा अतलमा मतलब दार एक पदा से केस सुनी की का इदारे का आगा तालीमी इदारे का आगा हर ये ऑर्गेनाइजेशन ही के पागे की दा से केस में खतरा शे आगे इदारे खिलाफ कानून के सजा शता है जुर्माना शता आगा खुद तो चीज केस के बेस्ट प्रूफ के आगा दाग बात की सदा ओके लेकिन दा दे ची फॉर इंस्टेंस उस दा बैंक उसमें बैंक होने चाहिए दा वही स्टेट बैंक लैंडिंग कर कहीं ठीक सो तो ये इलीगल ट्रांजैक्शन का स्टेट बैंक था یعنی اغه الرت سی او ار ایلی اور پر بینک ماندی دوی فائن شه دی 2 ملین 5 ملین فائن دوی شه دی دا غرنګ فائنز ک دوی په ایجوکیشن انسټیټیوشن ماندی کی دی دا غرنګ چې دوی پریشرایز کی اور دا غرنګ ولی دا پر چین دی پای کی زه خو ام فیکلٹی من انوالو دا امیران کشنیان دی و ډیرګانو کشنیان دی پیسې لري پیسې خرڅي غټ غټ گاډیانو کی راځي نو که دوی په دوی باندې کنټرول کی غریب بسو کی غریب څه خودونی دغه نسته چې دای بزی کیس پکې یو هغه مخ کی وړي او یار اوس دا چې کسم سوي دا ګر د ډیر ویری انفلوئنشل اند ریچ پیپل دا د لاور انسټیټیوټ بالکل او الیټ نو دا باید زمشي ګورنمنت ته یغه د سټپس واخی د انیشیټیوز واخی چې دوی باقاعده زه خوایم یو لا دی پاس کی یو لیجیسلیشن دی پاس کی د تا تعلیمی اداره سره ریلیټډ ډیر ضروري ده ځکه چې موږ دا وایو تاندان چې زمونږه اور هایلی فاین دی یعنی هیوی فاین دی په دوی باندې امپوز کی ولی زموږ کوشنیان خالی یو سکول نه دی زه سکولان نه مان خصنګم اټس ناټ اپروپریټ چې وایخه ان ایوري سیکنډ سکول دا آیس اور دا یو نو دا نارکوټیکس دا ډرګز دا کامن کومن بالکل ډیر زیاته مننه تاسو راغلی تاسو موږ ته ډیر ښه ایکسپلین ک دغه واقع چې په لاهور کې شوه د دې د بیل کې دوه شاته کمی غلطیانه دی غم تاسو په ګوته کړل او دوی دا نوې لا وګوري دا 2022 امندمنت دی پای کې ګرد ډیټیلز د نارکوټیکس خ ډیر ښه امندمنت دی اور ډیر هیوی سزا وی دی صحیح ده او بلدار چې ظاهر خبره ده د نن ماشوم د نن ځوان چې کم دی هغه د دې هوا دی د دې سیم یا د دې ټولنې چې کم دی هغه آینده ده او دا د دین زیات خطرناک خبره کېدلی نشي چې تاسو ماشومان د دوم رقم عمر نه د سکول ایج نه یا کالج یونیورسيټي ایج نه چې دین هغه دې طرف ته راشي څنګه کولی شي لکه څنګه چې تاسو دا وی چې ډیرو ما ډیرو سټوډنټس په ځین کې دا خبره ده چې به ځکه آیسو کم یا ځنه شو کم نه زب په خپل سټډي باندې فوکس وکړی شم په دې حواله سره کار پکار دی سختی پکار دا ډیره زیاته مننه تانیا جانې تاسو رالي ثانک یو ویری مچ جی لیدونکو ام دې سره زموږه پروگرام پای ته رسیږي ویکند دی خو ویکند تاسو ټول د پاره غواړم مخبل ډیر زیات خیال ساتي بیا به تاسو چې موسم داسې خطرناک دی چې هم یخ دی او هم مختلف بیماریانی دي نو کوشش کوي چې ځان ګرم وساتې هیلدی خوراک وکړي او هیلدی اوسېږي نو په لوی الله مسپارم د الله پامان